سلام ستړي مشه وخت مو بخیر درو مهمو خبرونو ته خراغلاست. په افغانستان کې د قیمتي ډبرو د پروسس مرکز جوړیږي. د قانون او پټرولیم وزارت وایي د پنګونې اسانتیا لپاره د قانوني اسانتیاو د چمتو کولو ترڅنګ د غیر قانوني استخراج د مخنیوي لپاره په افغانستان کې د قیمتي ډبرو د پروسس د مرکز په جوړولو کار روان دی. د دې وزارت وایاند عبدالقادر مصطفی نن ازادي راډیو ته وویل چې وزارت په دې اړه د یوې بلجیمي کمپنۍ له استازو سره خبرې کړې او په نږدې راتلونکي کې به یې کارونه پیل شي. دغه بلجیمي کمپنۍ چې کابل ته به راځي د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو د پانګونې په برخه کې به کار وکړي. د پاکستان د ویزو په برخه کې د ستونزو پر هواري د اتمر او قریشي خبرې. د افغانستان او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو د پاکستان د ویزو په برخه کې د ستونزو پر هواري خبرې وکړې. انیف اتمر او شممود قریشي دغه ټلیفوني خبرو پر مال په افغانستان کې د پاکستان د کونسلي چارو د پیاوړتیا پر امکان بحث کړی دی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویان ګران هیواد ازادي راډیو ته وویل چې دغه ټلیفوني خبرې تیر ماښام وشوې. هغه زیاته کړه د بهرنیو چارو سرپرست وزیر محمد حنیف اتمر له پاکستاني سیال شممود قریشي سره د دوه اړخیزو اړیکو پر پیاوړتیا د افغان وګړو د ویزې د مشکلاتو پر حال او د کونسلي خدماتو د ظرفیت په لوړولو خبرې وکړې. او وروسته اعلان خبر ده چې د افغانانو په مشرۍ له سولې بهیر د هند او د منځنۍ اسیا هیوادونو ملاتړ. د هند او د منځنۍ اسیا هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په ګډه غونډه کې په افغانستان کې پر داسې سولې ټینګار وشو چې واکې د افغانانو وي. په دغه غونډه کې د چهارشنبې په ورځ آنلاین ترسره شو. اصلي ایجنډا یې د هند او د منځنۍ اسیا د هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ پراختیا وه. د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر محمد حنیف اتمر د میلمه په توګه په دې غونډه کې برخه واخیسته. د هند، ترکمنستان، ازبکستان، تاجکستان، قرغزستان او قزاقستان د بهرنیو چارو وزیرانو تر غونډې وروسته په ګډه بیان کې وویل چې دوی په افغانستان کې د سولې د داسې بهیر ملاتړ کوي چې مشرۍ د افغانانو وي، ملکیت یې د افغانانو وي او واک یې هم له افغانانو سره وي. لیدونکو له ملتیا مننه. ښې چارې.